الله الرحمن الرحیم سخی و استاذو ما د ډاګو سیدون کې ما او د چپیارو له سوالی شمس الحق او زمون د پلار د نیکون د دغه کسب دی او موږ ته پاتې دی خو په میدان خو په لرې کو زمون پلار دی الله وبخښي ډېر د پخوانی دغه کسب کړی په تنظیمونو کې مثال د خالص مولوی صاحب د وخت نه ډېر د پخوانی دا کارونه کړي دي او هغې نه بیا زمونږ یو ورور هغې کولو هغه شهید شو بیا اوس موږ ته پاتې د خدای فضل دی بس دربرته لګي او کوي خو ساعت مکې شکر الحمدلله تېر بس شاکوګان جوړو لرونه جوړو رمبي جوړو دغه تبرګي د دې ولس کاروبار ښه لرغونې کړ ته کونړ نه د پنجاب نه د لرې لرې ځایونه موږ ته خلک راځي مثال دلته دا کار راوړي شکر الحمدلله موږ یې کوو د لوګانو دپاره مثال رمبي غواړي کودال دغه شیان تېره کوو مثال هغوی د خپل ترکارۍ کاروبار ترې نه اخلي خټ اټ کار کوي ستاسو دغه دکان ولې دومره مشهور دی بس شکر الحمدلله دا خو زمونږ د پلار د خوان زمونږ مشهور دی زمونږ د نیکون د خوان دا مشهور دی د هغوی په تروبه ان شاءالله موږ ته چلیږو څو اولادونه لري او څه ډول د ګټه د ورځې څومره ده بس د خدای فضل دی او پنځمې بچیان دي او شکر الحمدلله د ورځې یو زرګیز دلته پیدا کوو خو پخوا دی ښه ساتم شکر الحمدلله تیر دی ژوند خوشحاله ان شاءالله بیخي خوشحاله بس دا خو دا ټوپک دی دا مرغۍ ټوپک دی خلک راوړي شوقیانې مثال څوک یې جوړی څوک یې خرڅوي بس راوړي هلته برابره وي په خپل طبیعت او ان شاءالله ښه په خوند یې جوړه دا د چېرته زده کړې دا زموږ خپل پلار نه مثال دی زده کړې ولا چې دا شکې د کولو نه موږ د چاکو لاسته جوړو ډېر شوقي او هغه مرمۍ نه به م جوړولو پوخونه به م ورته اچول ښه شوقي خو انشاءالله اوس جګړې کمې دي جنګونه شکر دی نشته دی الله دې کلري راولي د خیر او هغه پروګرامونه انشاءالله ختم دي بس چاکوګان دې م جوړوي او ښه پخوان باندې اوس که خلک درنه ما غسې چاکو غوښتنه وکړي بیا څنګه ولې نه جوړوي په هغې رقم ته جوړو خو هغه ماډل اوس نشته موږ سره د لرګي لاستو والا دي خو دې کې کار لا پاتې خلاص نه دي دغه ماډل دي کار پکې پاتې دی بیا چې جوړو ته خدای فضل دی چې موږ دلته جوړ کړو په دوکان کې نه پاتې کېږي خرڅېږي که زموږ د پلار او د نیکه نه دغه تاریخ پاتې دی او شکر الحمدلله موږ نه خلک ښه خوشحاله دي پکې ښه صحیح ډېر مشهور چاکوګان دی بیا خصوصي زموږ د پلار نوم ډېر مشهور دی یعنې په هر ځای کې نوم اخله انشاءالله خلک یې پېژني دغه اوس دا ګوره چاکو غوښتنې دي خو ګڼېوال غوښتې دي خو جوړ نه دی راغی ورپسې و جوړ دی ما نه لاړو بس بېرته وزه بل د شمې ته پوښتنه کوم تیاری کوم هلڅی شو نور سیمو رمیانی خلک او لری لری زم نه خلک را دي شامل دا کسب دی خپل بچو ته هم خیر ان شاء الله کوشش کو چې بس ورته اوخه مکتب بم ان شاء الله چې وای او دا کسب مو ته خجه د پلار د نیکن را ته پات اوس پنه لکه ما ځای را اوس پنه جلال آباد نه راو او هغه د جګړې پاتې شونه اوس نه نه هغه مو ته کارم نه کوي مونږه د روسه اوس پنه په خانه زړه غرهړو په دې چې مونږ ته لور خبر کوي چړوکې ښه جوړه چې اكو تنه خبره دغه مو ته کار کوم ته کار وکړه په کلو کې د سیمو چې د انګرته غلط ولیدل تاسو په غلی کار کوئ نه نه مون غلی کار اوس ختم دی واغې مون ته اوس په دی واره نه کې چې ورو دوه من درې من غنم به درکول او واغې من وکال سر لګې اوس مصرفونه زخت ډیر دغه مون ته سواره نه کوي سر لرو د لور یو لور قیمت فرض کسو دی یا یو چاکو کسو مون دغه چاکو چې مثال جوړ اوس په 300 غواله مخکې جوړ په 300 روپے کالدار باندې دغه سکار به مخکې مون ترا کول په 300 کالدار باندې په سره کې څلو نیم سو غواله 3.5 غواله مون ته بوج سکار راکړي او دا قیمتونه به کیه قیمتونه بس یو په دوه جک شوی دی په شو دغه چوکیدارې به موږ د مخ کې سلو په کالدار غوسته اوس 200 غانه خل د دکان کرا په موږ کې مثال 500 کالدار اوس 500 غانه خل ما غشې د مشکل په کې راغلی فرق نشته اوس وخت موسم چې دی د لرګیو دی ژمی را روان دی ژمی مغې سره خلک تبرونه جوړوي خص کوي اوس موږ هم تبرونه را وړي دا تبرونه جوړو لکه مطلب لرګي مرګي وهو کنه ژمی ته ځان برابرو انتظار په دې ناستو چې نمبر نه دی راغلی تبرونه جوړو کنه اوس دا خو تقریبا سهار ناستی چې اوس ما نمبر راشي نو ماته بس ما تبر به جوړي دا ټول سره د یو کور خلک دي خو دا د زړه دا د اعتماد خبره د کار خبره چې کوم ځای کې ښه کار کیږي کنه دا ټول یو لړې د ښکته د خپل تورونه تر ځامن دي ټول د یو پلار ولادة د خدای ته چې کار کوي هغه ته موږ غوښتو کنه ولا بدیل خو موږ سره حکومت ډېر وعده کړې وي چې موږ به تاسو ته بدیل به تخمونه درکو هغه به درکو دغه به درکو برحال موږ ته شیم را نه کړو خو موږ د خپل حساب نه غوښتل کړه د کوکنارو په ځای باندې
وګنار خو بند شوي دي، پالک هم شروع کړی دي، الوګان کرو په ځمکو کې، خو بیا هم مارکیټ ورته نشته پیاز کرو. خو دغه سږ کال ما تقریبا پیاز کرلی وو، موږ سره سړې خونې نه وې، ټول رانه خراب شو. حکومت راته بندوبست ونه کړ د سړو خونو. بیا اوس یې هغه د پالکان هم کرلي دي، پالکو ته مارکیټ نشته، الوګان ته مارکیټ نشته دی. پیاز وو چې زمونږ ووتل هغه وخت کې په دیر شو پیمان موږ نه غوښته، موږ چې ورته حساب وکړو موږ پرې باندې خرچې کړې وې، کول به هم کړې، لکه ستر هم تاوانونه توپانونه هم کړې، هغه موږ ته نه راګرځول، او چې کله ګرانې ته وساتل هر خراب شو. دا د مرغیو ټوپک دی، مرغلې زمونږ راوړی جوړوانې لپاره، وای جوړې که او داسې دا سیسټم کې پر خو دای برابر کا، ما کا سپرنګ خراب شو، هغه مې ورته ور واچو، او اوس بس د خیره ګورو چې څنګه چلې، برخ پکې شته جوړ دی جوړ نه دی. زمونږ پلار د الله وبخښي هغې بار قسم ټوپک جوړول، درته ووایم چې د خالص په تنظیم کې څومره کار و ټول هم هغې کول، خو بس هغه وپات شو موږ ته پاتې شو، موږ پرې ښه پوهېږو نه یې کوو، دا وخت د کوالې نه دی، پوه شو هر ټیم هغه خپل کار ولري، اوس نه کېږي، هغه وخت لاړو. بس دا ښکاري ټوپک جوړو، مثال بادي ټوپک دا راشي چرۍ جوړو، دا کار دی دغه کوم، او نور کار اوس نه کېږي، نه دا وخت چې وي. بس دغه اوس پرنګ موږ ترا کوي ښار کې په شپېته روپۍ، موږ دلته خرڅو مثال په سل روپۍ باندې، هغه خواري او مصرف هغه سیستم مثال موږ دلته دغه کوو، او رالو په دې کې چې دغه واشل دی ښار کې موږ ترا کوي په دېرش روپۍ، موږ دلته خرڅو په شپېته روپۍ دغه شعر جوړو. بس شکر دی ښه ساتم پکې ډېر دی.